بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما خو ګورونو دوستانو زمنګ خو د جمعیت ان شاء الله تعالی چې لکه دا ځل زمنګ د محمد علی شاه سه منګ ته په ټیکټ کې 70% نه بره چانسز دي او زمنګ یو خو وجانه پہچان شخصیت دي دا خدمت په لحاظ سره د پاټۍ د مرګرتیا په لحاظ سره او با زمنګ دو قنافل دی چې بس منګ ته ټیکټ کا خیر ملاو شي نو زمنګ ګټه ګټه ده ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحیم. سو عبد السلام حقانی نائب چیئرمین ویلج کونسل حمزه خان. الحمدلله تاسو بنن کتل می چې ټیکټ چې کم دی نو دا کار چاته ملاوی خو چې ورکر چا سره نو دا د ورکر یو توانا आवाज دا چې چا سره ودرېږي نو دا د هغه د خدماتو د وجه ودرېږي. مننه مدیر شاه حقانی صاحب د 7 سالې نه راواخله تر د نن ورځې پورې تمام په هر میدان باندې مالی او جانی په هر میدان باندې په هر ځای کې باقاعده چې کمندنو پیسې لګولې دي ورکر له ځان رسولې دي او نن چې کمندنو تاسو کتل د دې سکرین په شکل باندې او د دې کیمرې په سترګه باندې چې څومره ورکر چې کمندنو راغلي د هغه دا آواز لګی بای کوم شرانو چې کم دی په مولانا محمد علی شاه صاحب اعتماد وکاو دا ټیکټ یې ورکاو ان شاء الله ولعزیز مونږ درته د اوس نه مبارک باد وایو چې دا سټ چې کم دی د جمعیت علماء اسلام په تل کې با مضبوط وي ان شاء الله ولعزیز او کنه راځو نه کو نو بیا چې کم دی نو کچر ته مسائل راځي مشکلات راځي نو لہذا مونږ تمام ویلج د طرفه دا تمام ورکر چې کم دی مونږه مشرانو ته دا درخواست کوو التجا ورته کوو چې تاسو زمونږ دا आवाज چې کمندنو ووره او زمونږ په आवाज باندې د ورکر په आवाज باندې د مولانا محمد علی شاه صاحب د خدماتو په بنیاد باندې دا غو مالی او جانی خدماتو په بنیاد باندې دا چې کمندنو تاسو دا ټیکټ هغه ته چې کمندنو ورکه ان شاء الله العزیز بیا درته وایو او په جمع درته ان شاء الله وایو چې دا ټیکټ چې کم دی د بیا په پټو سترګو باندې ګټل دی. والسلام. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یوسی بابی نه سره حافظ راضی خان سره تعلق ساتم. یحیی ډیری کې زیګو زمونږ د خپل مشرانو نه دا مطالبه ده چې یره دا ټیکټ مونږ محمد علی شاه صاحب ته ورکړل شي ځکه چې دا زمونږ د حلقې د غم خادې سړی دی او زمونږ دا ټول مشران کشران دا غسره په کلکه باندې ولاړ یو او ان شاء الله مونږ امید ساتو دا ټیکټ مونږ د اوس نه کو دی ته ملاو شو دا مونږ کنفرم ګټلې دي او ان شاء الله مونږ سره کلک ولاړ یو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ز د یونین کونسل فاطمی گدر سره تعلق ساتم. سابقہ جنرل کونسلر منیر احمد مینم دے دا پی کے 59 په حوالے سره چکم دے نو د جمعیت علماء اسلام د ټولو نه زیات ایکټیویټی د مولانا محمد علی شاه حقانی په دې حلقہ باندې دی که هر جلسی جلوس کې د علاقې خدمات باندې یا د علاقې د کھیل کود په اعتبار سره محمد علی شاہ مولانا خدمات ډیر زیات دی. لہٰذا چې کوم دی نه مونږ د مشرانو نه د ضلع نه او د تحصیل نه او د مرکز نه دا پرزور مطالبه ده بلکې دا د چې کوم دی نو پی کے 59 د عوامو مطالبه ده چې دا ټیکټ ته دې ضلع ته مولانا محمد علی شاہ حقانی ته ورکړی شي ځکه چې په دې کې پی کے 59 باندې د مولانا محمد علی شاہ حقانی خپل ذاتی د پارٹی نه علاوه خپل ذاتی اثر رسوخ او جان پہچان او تګ دو دے او د دین علاوه چې کوم دین د مولانا محمد علی شاہ حقانی صاحب چې کوم دین په دې غیر چا پیر علاقه کې خپل خپل ولی دا او ممن برادری دا او ممن دو برادری ور سره خوب کلکه تړی کړی دی. په کونسل بابې نه اوسې وو کې ما منګه چې نن تر کومه غن راغلی دا کوم خلک چې راغلی دي د مولانا محمد علی شاہ حقانی صاحب دا کې راغلی دي قیادت کې راغلی دي ز د جمعیت العلماء اسلام هاي کمان ته دا درخواست کو ما او ته دا وینا ده چې دا ټیکټ دی پی کے 59 ټیکټ دی مولانا محمد شاه حقانی صاحب ته ورسي ان شاء الله.